بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما تيرلي يويني في فيديو سرا أو فيديو شكوما دا سانجي مو فيسبوك كي لينك بير كدو شي إذا كتا بس اللي خوني كي كون كربشن كيجي نو أغي بغورا كي بزي وا فيديو جلدي بس وري سو كي تيرو منو أغا فيديو زو بس دا غدا جوروم لگايما أتون كو سنگي توستا پاتا دا چي دو چينل مو سرم بدي دي پورا جور كده دي چې زه په دې باندې خپل کتونکو ته چې کوم خاص کر بهر ملکونو کې مویا رهایش پذیر خلک دي چې هغه تم دا پاته ولګي چې ساري خانه او کوټلي کلا ویلې په هر یو شي کې پوتې شوته ده او نور کلی ویلې مخکې دي. نو دې دې پر مو د چینل جوړ کړی دی او امید کوم چې تاسو ډېر خوشی شي ای ویډیو شروع کې دوه مخکې زه تاسو ته یو پیغام درکوم غواړم چې بلدیاتی الیکشن 2021 اگر روان دی نو اوس تاسو به خپل نمائندګون زړه نمائندګون چا چې دوکلې ته بوکړی دی او مکمل کرپ ټوټوله هغې په پوره کې زه مختلف ویډیوګانې تاسو ته جوړومه لګیم خوري کوم په دې پسې نو هغې به اوس خپل بیا منډې تړې چولوکي په تصویرونه به ووینې ویډیوګانې به ووینې بیا به اپ لګي ګیس والا بیا به دیپ لګي ټرانسفارمر اپ له دیپ لګو شروع شي ځکه چې 9 سپتمبر 2021 باندې بلدیاتی الیکشن چې کوم دی هغه اعلان وشو. مزید په دې خبرو باندې ټیم اخیستونه مخکې زه تاسو ته خوښ کوم چې مویا چینل تایرلی دا سبسکرایب کړي او ویډیو د سره لایک کوي خپل شیشر کمنټونه هم کوي او ویډیو سره مزید خوروي ویل چې زه تاسو ته پوره خوښ دو ویډیو جوړوم کله یو زه ته کله بل زه ته کله بل زه ته او مو مقصد هم دغه وی چې تاسو دې خبرونه خبره شي چې دې کلی کې روان سدي تو خالق کوي سي تاسو سره مې ټول سره. نو مزید ټیم نه خلمه تاسو ډېر مننه دې خبره اوریدونو ملګرو کتونکو بل ریز مو یو لینک تاسو سره په فیسبوک باندې شیر کړو چې په سلیخانه کې په زکات کې کرپشن څنګه کیږي. نو ای هغه چا ته پاته شته چې یاره د ګورنمنټ نه چې کوم زکات روسي حکومت طرف نه نو هغې دپاره په کلیو کې کمیټې جوړې شي بیا په هغې کې چیرمینان جوړ شي. نو نن خاص مو ریسرچ کوم دی هغه سلیخانه نمبر ون کمیټې ونې شوی دی سالیخانه نمبر ون دل سیو سوته دیکی مک سالیخانه کو ٹکلا کی نوری کمیٹی امشتا خو سالیخانه نمبر ون کمیٹی کی چی مکم کرپشن ولی دلو او کم دفتر تزلوڑم بیمی ڈیٹا روڑا نو آغی بورا کی دو خبر دا نو دغه سی کمیٹی جوڑی کی آغی بیا اکلی چی کم چیرمین وی لکه مختلف چیرمینون وی آغی تا بیا زکوت دیو تا دی دو کم چی دی اکلی چیرمین وی دی بانی دا لازیم وی چی دی دی حق دارانو نا ڈیٹا رو گنده کی او الته دفتر ته ووسی دفتر ولا ادارچ کی او بیا هغه نه پاس چې کله زپوت روسی مو بخل د درې سالور میشتو کی دی ټیم ویکار سر ار سو نه ټیم دې مو تاسو پات نشتا خو بهر حال کول کی وی گشپا کو میشتو کی وی. نو هغه 14 نمونه هغه ریکوایرد دي 90 نمونه تقریبا 90 نیم چې کوم دی ار ریکوایرد دي. نو په هغه کې حکومت 30 نمونه یا 31 نمونه یا ار شون دي چې کوم دی هغه رويستي تنه او وی چې اون دو کسون دی موجا دته به موجا دو پیسی ورکو په 90 کې. نو 12000 روپے تقریبا هر یو کاس موجوده ټیم کې 12000 روپے هر یو کاس تی پورا رغلی دي آی چیک په شکل کې وی او چیک چې ګوم دی هغه کاس رو استل شي یا کرپشن چې کله کیږي نو نور نور طریقې تاسو ته د شاید پات نشته مو ته پاتو لګی دا. نو اوس دلته کې کور څه چالو شو کور داسې چالو شو چې د چیرمینونو کومه ډیټا ورکړی وه 90 کسانو په هغې کې په هغې سالیخانه نمبر ون کمیټې کې هغې کې 30 کسان چې کوم دی راووتلو 30 کسانو په سار 12000 روپۍ په چیک کې رولې. نو دلته کې چې موږ ماشاء الله کوم نمایندګون دي نو الله دې مو پیو کې نور خو دې نه لوام هېڅ هم نه دي پریشلي خو اوس زکات خبره هم چې کوم ده آی نمبر کرپشن دی چې ایرون بشي سړی دی کې چې مو د چا نه هم تپوس وکړو د چا نه مو نومونه راوړئ دفتر نه مو چې کوم کوم نومونه راغلي دي هغې نه رکولو خو ډېر په زور باندې لکه درخواست مرخواست باندې مې ته نه راوړو. نو ما ورته وو ما نومون ولې نه تپوسونه چولو کړو چې تا ته څومره ملو تاته څومره ملو تاته څومره ملو دي اوس چې د چا نه د تپوس کوم څوک کې چې مو د 3000 ملو دي ګوته یې رانه ولګوه
سوکی چې مو ته 6000 میلو دی سوکی چې مو ته 2 میلو دی خو لاند اوس دا چې 12000 روپے هیڅ چاته نه دی میلو هیڅ چاته نه دی میلو چې څومره مو معلومات وکړو او ایون دا چې ډیرو ته پکې ویل شوي نه دي چې تا په نوم پیسې راغلي دي نو الله دې مو پیو کې د زکات پیسو ته چې یو کاس کینی یا زکات په پیسو کې غبن کوي نو هغې انجام به په آخرت کې څه وي خو زه خو صرف دا ته وکړم چې الله دې طرف په دنیا هم ویستي چې ذلیله وي او په آخرت کې وشرموي بیا پکې یوه بله خبره راووته بله خبره دا راووته چې کمیټې والا چیرمین یې چې یاره دوی کې داسې کسانو چې حقداران نه وو او ما یې هغې پیسې په نورو باندې تقسیم کړې نو د تاسې په تعاون سره زه هغې نه دا تپوس کول غواړم کله چې تو ډیټا راغونډوله ډیټا دې راغونډوله نو تو نه کتو چې دو حقداره دی دو حقداره نه دی په هغې ټیم کې تو باندې سترګې پټې وي تړوند وي خو تو یې یو مقصد وکړه تو مقصد دا و چې دوم خوشحاله کړم چې یې روی کړې ته او هم خوشحاله کړم چې هغې ته یې ورکړم د هغې بودې تا نه الله تپوس کوي په آخرات کې چې تو دې هغې نه هغه ډیټا راخیستلی ویلې زه منم زه تو د خبرې سره ایک ریم چې ډېر خلک پکې حقداره نشته ملدوره دي ښه ملدوره دي خو تو دې هغې نه ډیټا ویلې راخیسته چې ډیټا دې راوخیسته د هغې په نوم باندې رولې پیسې اوس چې رولې اوس د هغې حق جوړېږي چې ته بهیې ورکوې ویلې چې تو پیسې حکومت رولې د یوه طرف نه او ته ویرکوې په بل طرف باندې نو دا څنګه جایز ده د کوم طرف نه جایز ده آیا ته په دې ګناه کې نه یې شامل نور نو حقداران چې هغې نه تو یې د هغې په ځیر اخیستې وې خو کتونکو یې دې لنډ مثال دا و چې دې د الیکشن دپاره یو تیوری کولو یا هغې دپاره دې ته لګېدلو یو پلانینګ هغه کوم چې ملدوره و هغې نه یم راواخیستلو خفه یې نه کړو بیا یې هغې 12000 روپۍ کې 3000 یې هغه ته ویر کړي یا یې ویر نه کړي په نورو څلورو باندې تین تقسیم کړي 12000 روپۍ یې ټوټل نو چې دومی ورتي پورا سبا ویرسم دته ویرسم دته ویرسم دته ویرسم دا یو مهروي دی زکوته د استعمال مهروي اوس پاته نشته چې د سلیخان نمبر 1 کمیټي ولا والی نو دین نو څه به دي جو یا به والی وی پیسې یا به چې کوم دی یو ځون ته به هغه جوړ کړی وي یو په دې کلي کې نوم جوړونه دی پورا به دا کور کړی وي که الیکشن ته وداري خو الیکشن چالوال دی که الیکشن ته نه وداري نو دا چالوال دی چې ځوان ته به پیسې والی وي یا به خلکو کې نوم جوړوي چې چاته زه ویره غلې ما یوم نه دی چې ماته پیسې پورا راغلي دي ایون چې په دوه دریو کورونو کې داسې و چې آندې ښځې په نومې راغلي وي او آندې خوند په نومې راغلي وي نو هغې ته 6000 روپۍ ویل کې چې یاره دوه بس تاسې پیسې دي نو 18000 روپۍ او هغه حقدارون و ماته پاتې چې حقدار دي هغې 18000 روپۍ څه شوې 16 تکه جوړېږي 12 او 12 24 کې تو چې ویل کې 18000 روپۍ څه شوې ډېر پکې دا دي چې هغې ته به چیک ورکو هغې نه بغیر به چا پیسې نشوې راخیستل چې چا په چیک راغلي وي هغې ته به ووایي چې د چیک باندې ته پیسې راوله او د 6000 د بل سره تقسیم دې ته ویرګه دی د هغې پکې راغلي دي هغې به اډو راغلي پکې نه وي ما ته دې پورې خلک تیار شو چې زموږ دستخطې درته کوو ګوتې درته لګوو انټرویو دې ورکوو هر څه کوو خو نن زه تاسې په هغه باندې یو چانس ورته ورکوم تاسې خپل ښه کمنټ هم وکړئ چې یاره دې څه کوون غواړي د خلکو سره ای دفتر والا ماته همدغه کسې وو چې ته نمونه چې د هغې داسې کور کړی دی خو سبا به بیا چې هغه کلیوالاره سره دا کور وکړو کلیوالاره سره هغه کور وکړو نو دلته کې کوم یو شي ته موږ یې وژړو کوم یو شي کې انسوب وغوړو نو دغه ویډیو وایمو مزید په دې کې په ډیټیل کې نه سمه تاسې امید ده چې په دې باندې پوه شوي وي او انشاءالله تعالی مزید دغه سی ویډیو جوړو ریکوست ته کوم چې کله دا ویډیو سره شیر کوي خپل ملګرو ته ګروپونو کې شیر کوي فیسبوک باندې چې زوږ جوم لینک وسه شیر کوي چینل ته سبسکرایب کوي مزید مو ویډیو باندې راوونی دي د کلی هر یو شی کې کرپشن شوی دی او په ثبوت به دی کوم به ثبوت نه دا مې ته کلیر خبره ده ډیر ډیر مهرباني السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته